الله وبرکاته. بای دا یو بل مایک راغلی دی موږ سره آل ان ون مایک دی او خاص کر یوټیوبر دپاره کوم ملګري یوټیوب دپاره ویډیوګانې کوي. موږ د نورې ویډیوګانې اردو کې جوړو خو انشاءالله نن نه بعد په پښتو کې ویډیوګانې جوړو او ټول مایک ډیټیل به پکې شریک کوو. د آل ان ون مایک دی یو ویډیو پرون اپلوډ شوي چا نه یې کتلي هغه هم ملګري وګورئ او ډېر زیات مایکونه مونږ اپلوډ کړي دي ویډیو د هغې تاسو ته م ریویو انباکسینګ کړی دی. کم ملګري کم قسم مایک هم پکار یې ټوټل به مونږ سره اویلیبل وي. دا بل یو مایک وایرلس مایکروفون دی دا انباکس کوو او آل ان ون دی. آیفون موبایل چا سره ډي اس ال آر کیمره یا میررلیس کیمره سونی کیمره آل ان ون ډي اس ال آر کیمره مختلف کیمرې چې کومې هغې دپاره هم دی او ټایپ سی انډرایډ چې کوم موبایل یې ټایپ سی هغې ته هم دا مایک انشاءالله کار کوي او زبردست کوالټي به ورکوي. ډوول مایک دی. ٹھیک شو ښه دی 20 میټر 30 میټر رینج دی 3 ان 1 دی. ٹھیک شو دی نه علاوه بیټري ټایمنګ به انشاءالله 5 هاور 4 هاور 5 هاور دا بیټري ټایمنګ دی. ٹھیک شو زبردست شیپ کې دی بالکل وړوکی مایک دی د بهترین شیپ دی ډوول مایک دی. ٹھیک شو دا ډوول مایک دی. کم ملګري نیوز ریکارډینګ کوي یا شاعري وغیره کم چینل یو مایک ځان سره کې بل ملګري ته ولګي. دی نه علاوه مطیع الله بھائی په دې کې فایده دا ده چې یو کم ملګري ته د سنګل مایک ضرورت وي هغه ډوول مایک والي یو دواړه چارج کړي ځان دپاره. د هغې نه علاوه یو کې چارج ختم شو بل مایک راوالي یا یو ورک شو میس شو بل مایک راوالي. نو دا ډوول مایک کې فایده دغه یې بل پرایس کې مناسب وي د سنګل په پرایس کې لږ معمولي غونته فرق یې پرایس کې خو د سنګل پرایس وي. نو ډوول مایک کې فایده دغه یوه فایده ده. بل دا آل ان ون دی دا ډي اس ال آر کیمره دپاره دی دا ټایپ سی شو. ټیک ده انډرایډ موبایل چې کوم ویو سمسنګ وغیره کم موبایل هم چې هغې نه علاوه دا آیفون دی آیفون دپاره دی. دې نه علاوه دا د دې آن اپ بټن ده دا آن شو ورسره دا چارجنګ دی دې نه دا مایک چارج کیږي. د هغې نه علاوه دې سره خپل کیبل هم راځي ټایپ سی کیبل دی موبایل چې کوم چارجر دی د هغې نه هم تاسو چارج کولی شئ هغه نه وي چا سره نو دا د دې څخه خپل کیبل دی. کوالټي کې بالکل زبردست دی. اوس چې کوم ریکارډینګ روان دی دا الګ مایک دی اوس په دې مایک باندې موږ ریکارډینګ کوو تاسو به وایس کوالټي چیک کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا وایس کوالټي اوس تاسو چیک کړئ. دا چې کوم مایک موږ انباکسینګ وکړو دغه وایرلس مایک کوالټي ده ریزلټ تاسو د مخې دی چیک کړئ. هلو هلو مایک هلو آل ان ون مایک هلو هلو